سمعت مه کې راتلون کې سلور اورځي د ملک په زیاتره برخو کې د باران ورېدو او په غریزو علاقو کې واوري ورېدو پیشنګوي کړې ده. موسمیاتو محکمې له خوا ویلي شوي دي چې دې دوران کې په ځینې مقاماتو د ګلۍ ورېدلو په ځینې مقاماتو د واوري ورېدو هم امکان دی. موسمیاتو محکمې له خوا ویلي شوي دي چې د خیبر پختونخوا په ضلعو دیر، سوات، کوهستان، نوخار، مردان، وزیرستان او باجوړ کې په نالو او خوړونو کې سیلابي صورتحال هم جوړېدای شي. دې سره په ګلګت بلتستان، کشمیر، مری او ګلیات کې د لینډ سلایډنګ اندېښنه هم څرګنده کړې شوې ده. تاسو له خبر درکوو. موسمیاتو محکمې راتلونکې څلور ورځې د ملک په زیاتره برخو کې د باران ورېدلو او په غریزو علاقو کې د واورې ورېدو پیشنګوي کړې. موسمیاتو محکمې له خوا ویلي شوي دي چې دې دوران په ځینې مقاماتو د ګلۍ ورېدو او په ځینې مقاماتو واورې ورېدو هم امکان دی. موسمیاتو محکمې له خوا ویلي شوي دي چې د خیبر پختونخوا په ضلعو دیر، سوات، کوهستان، نوخار، مردان، وزیرستان او باجوړ کې په نالو او خوړونو کې سیلابي صورتحال هم جوړېدای شي.